دویم واده کو مانن سبق دا خود سب کو دا پر ټول دلتا کی ټریټس چرته دا تاسو ټول ورته ټریټس دویم واده نه دی ویلی. نه نه ما چر دا مونږ غواړو دا خبرې کوم نو ما دا چل نه راځي دویم واده نو شروع کې خو کنه لکه ګور جی یو خو ډاکټر ته لکه دی کمی نه وی کنه ډاکټران اګران کتل کو هم د هغه ستره خسته ډاکټر یونس عمر زه سره موجود یو په پا پارتو کې رالو چونکی بیا ډیره انټرویو دی گیو تاسو بیا کتی نه شي خو دا ډاکټر صاحب یو یو خبره اده ورېدو ده او دا داسې په ګنټو ګنټو انټرویو کې نه کور کیږي دا غز د جون مختلف اړخونه دي په سیاسي بیس خبره کول شي دا بنگلاديش خبره تیر پروګرام کې وکړله په دغه ډیر باس کیږي خو برخل خبره تر بکو ډاکټر صاحب 61 نواله 69 پورې چې کوم نه تاسو په امریکا کې جون تیر کا دی دوران کې دو انگلینڈ انگلینڈ کې جون تیر کا نو دی دوران کې بیا د 700 چې کم دی نو جون دم جوړ شو څنګه چې تاسو ذکر وکړو په خپل خبرو کې چې یار به موږ سره کار کو او رااله بیا رښتې چې کم دی نو د خلکو د نتمه وي چې زمون سره به رښتو شي نو هغه د څه جواب ملو شو د دین او دی بیا اسلام څنګه قبول کو هغه خو شروع کې مختلف اعتراضات چې جایداد به خرڅ کړي اوبه تښتي دا بوچي ډېر راغلي داسې لاړل نو اوس هغوی مازو صحیح او واده یا دغه چې دا په ډېر سوچ به کوي ځان له به داسې کامن تاټ پیدا کړي چې هغه صحیح سوچ باندې روان وي مثلا تاټ هم دې تاټ باندې به شروع شو تاټ په دوه قسمه دی یو نیگیټیو تاټ یو پازیټیو تاټ نیگیټیو تاټ دا پیدا کیږي د وایبریشن اف انرژي د هیوی پارټیکلز نه لکه د ایټم او د مالیکول نه پازیټیو تاټ پیدا کیږي د وایبریشن د سمالر پارټیکل نه لکه الکترون پروټون او الیپټون او ورسره چې کوم دی کوارک دا د دې شو نو وایبریشن نه د نیگیټیو تاټس والا بنده چې کمی دا کم کم دی اینګر اریټیبلټی چې ورته وایي گریف غم او بل ریونج انګر دین دا شي نه د نیگیټیو تاسو نه پیدا کیږي صحیح سي اګریمنت هم شو میاس کې جیر اګریمنت هم شو چې کله رشتہ جوړېدله اګریمنت د کور والا ترمن زستا بس نه څه خاص اګریمنت نه خو هغه زما د پلان اجازه ته خو ته غوول لیکل رو لیکل او منګه و بیا و لکه زما په جون کې جی د سونه رښتې منګه ریپورت کړی کنه کو 400 د پښتونخوا د مردان دی داسې نور نو یې ځان پسې خاون راوست دی یا ته غتلې ده نو داسې ډېرې وي کنه نو زم چې دې دا کومه فارموله و چې دا دونه ټینګ او ساتل شو غي خپل سر قربان قرباني مور کې نو قرباني خو هغه ورکړه کنه انسایډلی مام ډېر ورکړه او هغه دا هغه ته پته لګېدل ته پته لګېدا چې دا د کای زما د پاره خزه چې کوم دی زما دا تجربه خزه تا نه شور دی وړي او زمون خلک په انتقار چې طلاق به دې کوم او به دې غرزوم مړه به دې کوم پانسی به دې کوم هغه پړو کې شکی دا غیم مازغه دی کنه دا خونه جواز ستا مازغه دی دا غیم څه سوچ دی کنه هغه ځان انسیکیور وګرځي چې ځان انسیکیور وګرځي هغه لا وتښتي او دویم واده کو مانن سبا خو سب کو پر دلته کې چرته تاسو ورته دویم واده نه دی نه نه ما چر دا مونږ غواړو دا خبرې کوو نو ما دا چل نه راځي دویم واده نو شروع کې خو کنه لکه ګور جی یو خو ډاکټر ته لکه دی کمی نه وی کنه ډاکټران هم بي په اسپیټالونو ته ډیر زیات اسانتیا یې بار ځای کې ډیر په انګلند کې کو دلته کو دغه کې هیڅ سم مسله نه و خو ما ته دا مسله چې هوم ټو میری
چې څوک واده هغه ما مور پلار ته ما عزت چې پلیز سوی دغه سوی کدی به دا دغه سوی ما خو حالات داسې و چې زه انګلینډ ته لاړم خو بس دی سره بیا هم 15 کاله پس مقابل و مخامخ شوم بیا هم چې راوستل دی خو بیا انګلیش وی غوی سوی د مور پلار او انګلیش وی بالکل انګلیش وی چې موږ راغلو ګرمي وه سخته ګرمي وه دا مې میاشت وه دغه او د دې ګرمي چې وه ما ته یې لامبه به دا چې دا ګرمي ما یې دغه کویدي او ګرګرۍ پې ګرځي دا تا وخه وه اوبه به روځي او بالټي کې واچو غسل خانې ته مې وی کړم حالانکه دا ناشنا وه هلته دغه ټیم کې د مور پلار کتل مور پلار دې کتل در او مور خو زما مړه وه چې موږ راغلي کن خو پلار دوی ټول دا کتل کن ګرانو کتونکو دې ټیم دې وخت کې چې کوم دی زه ډاکټر یونس صاحب اصول درته ښیم جایداد و پیسه وه خو پخوا چې کوم دی نو دا ګړګړۍ چې د چا کرو نو در چا کر به ګړګړې نو کوی به هم در چا وس نو ډېر لرې به خلک تللی خو دا ده چې دروازې به کولو وې دا نن سبا د پتنې او د دروغجنې او دا کوم دور چې دی دویمه خبره دا ده چې قام پرستی درته ښیم چې نه امریکا انګلینډ د خپل ک نه نشنلټي واغستله نه بچي چې کوم دی نه هلته بوتل دلته د خپل علاقه د عزیز وګڼله د علاقې خدمت چې کوم دی د عزیز وګڼه او د خپل کوم علم چې و دا ډاکټري چې وه هغه ضرور ګڼه چې زه د خپلو خلکو ته د دوی علاجونه وکړم لونه روړې خپل کورونو په باد کړم یو وار امریکا کې به وي انګلینډ کې به وي که نه او هغوی ته مې اسلام مې هغوی ته مرور وسوم او ورته مې نسل څه ته هایبرډ وایي د هغې دغه مې ورکړو امدادو بالکل نو ما هغه شکلونه دي موږ ته ښکاري د ناصر خان په دغه کې کامران ډاکټر په دغه کې د عارف صاحب په دغه کې کنه لکه ټول ته وګوره خوی بي ته به نه وایې چې دا ګني انګرېز دی یعنې دا بس څنګه چې پښتانه دي نه هم داسې وه چې یاره زه نېشنلټي واخلم د برطانیې که نه د برطانیې نېشنلټي واخلم او بس هلته ژوند کوم دا دلته کې تاویلې ماویلې او زما مخکې دا ده چې زه به کور ته راځم هغې کور سره ما ډېر خواري وکړه په یو وکړم زمینداري مې ډیولپ کړه په ډېرو ګرانو حالاتو کې کسانی وا د قتل دا وی وی را باندې چا کې نیپ کرما بیا دا کرا باندې چا غرزولا دا ټول واقع تیر شو دي خو آی هاف گیون نو امپورټنس ټو اٹ کور ولا لیدار سلیدل او دا تیر دن اغه اس غمل او اغه برداشت کولو کسانی وا مونږ بټو پک دلته دیبم چنو کلاشن کو پېنیو بره به ګرځېده په کوټو باندې ها او په ویزو کې نو او ته ټوپکې راغشتم ما یې چل درځي وی نه وی خلک ګوړي نو ما راغشت لکه هر قسمه سهولیات خو دلته ورکې خو د برطانیې سعودیاتو ته نه رسېده نه شي ورکولی ته نه شي ورکولی دا اوس چې کوم ما سهولت دی او هغې کې د ځمکې او اسمان فرق دی او اوس هم د برطانیې په نسبت دا هر څه د نش برابر دي خو کله هم دا نه وي چې ما بوځه یو ورځ دلته ته شپږم نمبر ته یا تخبه ته تلې سودا وکړې نه وکړې دلته چې چا سره کېناستې چې خبر وکړې او چا سره کې دا کوم خلک چې دي دي خو هم وګوره کنه دي دوران کې سرکاري جاب وکړو سرکاري جاب ما مخکې کړی دی دې دوران کې مې سرکاري نه دی کړی بس په مخه مې پریکټس شروع کړی دی د شروع نه به تاسو د شروع نه په لومړي ورځ ځکه چې I was accepted by on the first day زه چې په لومړي ځل کېناستم په چاس بیماران په دوه مرض سو په درې مرض 1500 نو داسې غټ هسپتال هم ولې نه کولاو د هغې دپاره پیسه پکار ده او پیسه په هغې لیول ما سره نه وه بل ما به کور هم ساتم نن سبا خو ډاکټران د کمپنیانو نه لوی کمیشنونه اخلي هغه دا چې نو هغه وخت کې کنه خلکو دونه افورټ کولی نه شول هم دا اوس خو ګپ دی
لومبني في السماء أغشت بنزرو بهم كله من يورو بيت واغشت كله دوا أزما خوا خيور راغل دوي مور راسار ودلتم أغي زما ما بين ميز شفق أجي ولدي وداسي ما دا زما فيست تاسو طول لا تي خو كي طول ودي دم وخ سره سره جي بیا فيسو زياد نشو لا بیا بیا بد بیا دغه اوس ما کم ساتلی بلکې اوس مافي ورکم لکه نن سره جی ډاکټر چې کم دنو الټرا ساوند یو کا دا کا اسی به سے ورته لیکي ډیر دا به موږ په هسپتال کې کولو کړی دا به موږ خپل دماغ استعمالولو ډایګنوز بم کول یورین اگزامینیشن نو پت ما یو ځلې پیشنټ ته مې ما امتیاز وکړ چې وکړم نو امه الټا پرېغو په پرچ کې بیا مې کتل چې مې کی بل راځي او کنه چې مې ګول راغلل نو ما ته پته شوګر پکې دم او دا ما د چانه زده کړو دا مې د کنیشک د فیزیشن نه تاریخ نه دونو بیسک دغه شي نو چې د کنیشک فیزیشن کالیداس هغه دا ټیسټ راځي ډایبټس اول هغه بیان کړی دی خو هغه دا نه وی چې ډایبټس هغه ویلي چې په چینو په متیازو کې هنی وی هغه مادو پیشابه هوچه یا مادو وی په دغه کې بنگاله کې شاتو ته یعنی په شاتو په متیازو کې شات راغلی دي اوس دا کومه ګوره چې تیاریږي کنه دي غاڼو کې خبرې کې چيلي پکې چې کیمیکل پکې چې لري د شوګر مریض د پاره دا ګوره چې کوم د نو زخر قاتل دي شوګر مریض دې سره تعلق نه لري تاسو ټول په غلطه نه کې شوګر به تا ته کیږي کته ژوندې سل کال پس به کیږي 150 سال به کیږي خو کیږي به دا هر څه به اگزاس کیږي دا ټیچو صاحب دا موږ ټول زړیږو لګیږو خو د شوګر اصلي وجه چې ده دا جنیټکس دی سن البومین او بیټا لایپو پروټین یو پروټین دی چې دا انسولین پورې ونخلي نو انسولین از ان افیکټیو نو واټ از ډایبټس ډایبټس از لیک اف انسولین افیکټیونس دا دې سر نه چې ته خوراکونه ډېر کې دغه کې ویټ او دغه زیاتېږي نو لوډ په انسولین زیاتېږي نو پنکریاس اگزاس کیږي علاج یې څه مختلف دغه کې هلته راشه دلته راشه سو هومیوپیتک تیو دا خوره واغه دا ټول ارزی دي ارزی دي چانه خپه کټ شو چانه لاس کټ شو اخو به کیږي دا خو د ډایبټس کمپلیکیشنز دي ځکه چې میټابالزم دی اصلي شی دا دی چې ویټ کم خوراک کنټرول اکسرسایز ان ټایم ته ټولو څه کوې تا ټولو څه وکړو هېڅم نه بس کې کېناستل ته کوشي دلته راغلې دلته به چېوس کې جلودم بیا به بس کې کېن تا څه وکړو اټس د لایف او زمانه کو څوک تپوس کوي to leave everything to nature and that by there sub control fish tama la souk jate diabetic patient ral jate sa ilaj ma ko ko sa ilaj ma fans kam ma nabe kade aw sa ta chu guru bas mar bhai bachi bad na ro ba da bhai no chu kam kam zaina da marizan razi ji ta sa kal ihsas shu da khpal peshi la kanan che da bani manga bas mubahisa ko kana che dr yunus saib دا مونږ د نوې استاد لپاره کونی دا مونږ ته خلک ټلیفون نه کوي چې هغه نه مال ټیم واخلا اغله به زمون تاسو چې کله احساس شو چې لری زین نه مریضان مال چې ما دا کله احساس ما ته لومبه روز نه احساس زبرته یو خبرو کوم لازم زکه نه سم دلته عمر زو کې
ټول نه د دغه روزې وي یو ګوجر راوسته یو ګوجر راوسته پپړې تړلې ګډې وډې ویلې ما چې وکتل ژېړ و خو ما سره خپل مایکروسکوپ و افغانستان ما د هغه هیموګلوب د هغه وکتل سیلز ومې کتل په هغې کې ملیریل پیراسایټ ولیدو چونکې زه بنګال کې ما می بیس کړو ملیریا ما ته ګازر هم نه ښکارېده دا ګوره اکسپیرینس چې نه دا د حالات پیدا کوي او ویښ به یې ساتي کتاب کې نه زده کېږي کتاب کې زده کړې دوه ورځې ګنټې پس به د نه هېري نو د بنګال نټن ما رینګ سټډیو کوته او دا رینګ چې ښکاره شي په ملیریا کې دا سریبر ملیریا وي زما دماغ ته بالکل دا د بنګال کې به ډېر وو پپړو تړلو ما ته سلایډ واغسته بس ټمپریچر مې وکته 99 ټمپریچر نو لو گریڈ ټمپریچر انیمیا اینڈ منٹلسن از اے ساین آف سریبر ملیریا دا د کوټ نه روستو هغه ته ما شپږ ګولې دغه ورکړې کلورکوینو ما یې څلور اوس وخوره دوه شپږ ګنټې پس دوه روزانه ته دوه ورځو پورې هفته پسې ما له راولې دې هفته پسې راغی سړی دې دې زه مشهور کړم په لیونو هغه پوهېږي ته به پوښتې بل تر دا ګور د مازغه به کولو ساتي بیا د دې دغه نه وو سواتی وو ګوجر وو لونو روزه وي لو یې کوو لیونی شوم چې لیونی شوم ما له راوسته ما د هغه لو یې کوو دا لازمې چې وکړې دا لور ریبي دا ټول دا سکن تور وو او ډرماټایټس ورته شروع وو چې دا بیا مې ته کمیس ته داسې که چې دلته ډرماټایټس وو وایي ما دا وو دا پلاګرا وه ما ورته دستونه کې ویي چې په نوم داسې دستونه نه دي ولاړو نو تری ساینز آف پلاګرا ډایریا ډرماټایټس او سایکوسس مینیا دا وایي هغه ته مې انټراوینس پیرنټ وایډ وکړو او ما دا روزانه کوم د دې ما دا هغه چې راغی هغه ځای نه مشهور و چې د لیونو په علاج وایي په پړو تړل روس وم او جوړ شوم دا ته به داسې میریکولس تینګ کوې نو دې سره خو بیا مریضان ډېر زیات شو کنه لکه ما وایي چې ډاکټر صاحب بیا ډېره پیسې ګټلې وي نو بیا په هسپتال کې دې کنه 120 150 به مې کتل خو ټول به په 2 روپۍ روپۍ در د درې داسې اوس دې وخت کې چې اوبو رسل دي وخت سره لکه دماغ هم کار پرېږدي کمزوري هم راشي کنه اوس اوبو رسل نه هغه شینې راته یاد دي نوی یو بوټی راته مشکلات پیښېږي را نه ایري اوس کلینیک کې څنګه څه ټایم نه څه ټایم پورې کېنې ما ځګر پورې هم او دغه دوران کې چې وسار لاړ کلینیک ته دغه ونه کور والا خو بدل تکې ونه هغه خو دلته پیژنګلو هغه بدل تخپل کار کو دوی پوه شو کار پوه شو نه چې بچی نو هغه ټایم کې وړه سخت نه بچی نو نو د خدمتګار سره هم شو دا پښتو د خدمتګار نه زده کړل ها د دې پښتو ساده ده سوفیسټیکیټډ نه ده ته د خدمتګار ورته هغه سره ما خبر وکړي کنه چې چکر ولا سواد ته بوتل نو داسې بچ یو ځای بتلې کنه او ته کار کې به یو ځل مونږ غې دیدو پنځل لسو د پاره بیا ډیر لوي چې دا به منځان سر بوتل کله به په بعد د کله چترال ته کله دغه ته د کشمیر ته کمی سواد ته دا څه دغه نن سبا چې تاسو ګی کوم خبرو کړه کنه کور ته زړی لار شي بزد دوی مواده کوم ال ته د خزه چې کم نه هغه دماغي بس هغه له دغه شي هغه ته دا غیم سوچ وکړه نن په کم سوچ کې ده ها
زه بل اول داغی سوچ خو چې زه کور ته لاړ شم نو ښځه ما نه ډیمانډونو کې دونه دونه نو ما ټوله ورځ چې کوم دی یو روپۍ مزدوري نه ده کړې نو ما جګړې راشي او دا هم سوچ کوي چې هغې سره نن ناست څوک وو هغه هم تورې بلاګانې دونه جبې دي هغوی به څومره پې پام کړي یو څه به یې ورته ویلي هم دا تاسو دلته خو یو مقابله نه ده که نه موږ خو ټول پردي کارونو کې کار لګو دا سمه معاشره ده خو انسان کې دا لالچ راځي لکه ډاکټر ته خو دا لالچ دا ډېر اسانی ډاکټر سره هم نکاح کولی شي نرس سره هم کولی شي غټ خلک هم پرې اعتماد کوي ډاکټر خو زموږ د معاشرې قابله طبقه ده که نه جی عام په دې روټین کې په کاروبار کې نو داسې ټایم کې چې کوم دی نو وي تقدیر بدلېږي د دویم واده سره درېیم واده سره څلورم واده سره دا هم هغه د مولانه یا چا نه اورېدلي وي ذهن کې هغه خبره نه وي دلته کې دواړو کورونه هم چې کوم دی دا هم نه جوړېږي دا هم په ځای پاتې شي هم په ځای پاتې شي دې ټایم کې هسې څه کولی نو زمانه چې دلته تپوس کوي چې د دې به څه انتظام کوي نو دویم واده یا درېیم واده یا څلورم واده د دې ضرورتونه ما لیدلي په بیمارانو کې جایز دی خو د دې طریقې دي پرمیشن حالات او جستجو او هغه په کوشش کې په دغه کې ساتل چې دا زه چې څه کوم دا ستا د ښو دی او د بدو نه دی خو اوس شینګ دونه کمپلیکیټډ شو چې دوه ښځې ساتل ګران شي ګران شو زه چې د ډی آر سي ترجمانی کوم د طلاق شرح ډېره زیاته شوه کوم ځای کې د ډی آر سي نه ده چې دا مصالحتي یو جرګه جوړه شوې ده د حکومت جوړه کړې ده که نه نو هغې کې د طلاق شرح ډېره زیاته ده ډېره زیاته ده نو ازادي وایي وجه دا وایي چې ښځه یکدم خاوند ورته یا په ګپ کې ویلي چې زه دویم واده کوم په ګپ کې ورته ویلي دویم واده کوم ماته پته ده چې زه دا یوه نشم ساتلی دویمه نو ته به اوس په دې یورپین چې کوم دی هغوی په ګپ نه پوهېږي هغوی چې څه وي هغې باندې اعتبار وي دا به نه وي هغې ته چې ما ګپ لګوم نو هلته به احتیاط کوې ته به کلچر هم ګورې که نه پښتانه خیر دا عادت دي دوی دروغ رښتیا غول غوښتیا نور څه زما خوښه نو هغې به وي کنفیوز مایند د دې خلکو دی په سر او کونه به پوه نه شي نه به دا پوه چې دا خوشحاله شو نه به دا پوه چې دا خفه شو نه به خو بس پړه کې به ساتلي نن سبا یې ډېرې زنانه ډپریشن دی ایجوکیشن کار خراب کړی ایجوکیشن غلط روان دی غلط یو شی زده کړي درې هېر کړي داسې خو نه کېږي که نه په شا باندې څه انفارمیشن د یو نه راواخلي څه د بل نه راواخلي وایي دا ایجوکیشن دی مریض خو به راځي ډېرې خبرې هم درسره کوي نو ورته هم غاړه ښودلې وي مریض چې د کلینک ته راځي نو ډېرې دا ټولې زه کوم که نور سره وي ډاکټر صاحب چا سره ډېرې خبرې نه کوي یاسې ناسته نه کوي هغه جدا د حالت کې ستا پیشه ده پروفیشنلی هغه خو بیل چې دی هغه خو پیشه ده د هغې جدا دغه او دلته کښېنه حجره کښېنه تاویلې ماویلې نه لکه دغه د دې نه څه فایده نه جوړېږي نو بیا سټډي کتاب بیا دې نه پس په تاسو هغه دی هغه زما اوس نظر خراب شوی دی د هغې نه پس په بیا تاسو کتاب کته چې د کلینک خبره لې مخکې غنې خبره کوي زه چې کوم دی نو اوس مې هلته دغه سره نو هغه راته د انټرنیټ باندې د هغې نه راته وایي زه یې اورم هلک مې ساتلې د انټرنیټ نه نوې انفارمیشن چې څه په کار راځي د مانځه ټیم هم د جی پیغام به څه ورکوي دا خبرې په دې کې نه ختمېږي دا به زه بیا به راځم ښه جي دا مې درته په ذهن کې اچوم چې زه به بیا راځم نور سوالونه دي خبرې به هم کوم د پیغام زه خلکو ته دا ورکوم چې اول په خبرو ځان پوه کړي بیا د قهر د ځان نه وباسه بیا په ځان کې پازیټیو تاټس زیات پیدا کړي نیګیټیو لیست پیدا کړي لکه دا حجره ده دا ما ډیکوریټ کړي په هر څه چې دي په دې کې ستا مازغه به خوشحاله وي چې خوشحاله وي ستا طرز زیات پازیټیو راځي
خدا پیسې غوړی جی کنه نو د بسنګ خوشاله شم زه سار مزدوري په سروز مړ پیدا کړم هغه بالکل ټیک ده چې پیسې هغه اداره مطابق متلې کنه هغه مطابق هغه مطابق نه چې ګنو او د امریکای جدا جون د زمو استاد جدا جون دی صحیح صحیح ډیر زیاته مننه او دا چې لکم شي د نه خبر نو وې به نه او موږ ټول غول دی خو خاموش وی پاتې شه دا ډیره د لیکلو خبره ده منګه مامش میرا ورګاډم پکې بس خو سوای دو بس سوای چې سمو یا یارا د ډاکټر صاحب خبره یقینا په دې انټرنیټ سره کوم ډیر زده کړم کله ګرانو کتل کو ان شاء الله بیا بر اعظم مزید خبره چې کوم دي ډیره مهم سوالونه غفاتې او هم د ډاکټر صاحب سره کوم دا کوم جوړ چې دی کې به ګرځوخه دی ډاکټر صاحب د ملتان نه دامونه روړي دي ډیر زلر لري زینو نه دا روړي دي او بیا دلته کې بس ناصر صاحب او کامران صاحب او عارف صاحب له گیا شي دي کړلې دي چمن چې کوم دی نو دادي بچو یې چې کوم دی نو دی کې خپل سیستم ګرځوم تیار پروزی دی و منظم کوي او ډیر کافي وخت را کړی را زیات مننه کوم او الله پاک دې ولا صحت ورکي او الله دې راته ژوند دی لري چې زمونږ د پښتونخوا د خدمت دغه شان تجارت ساتي مننه کوم.